السلام علیکم نیکی هیلی احترامات نیکی فرزاونی ټول ملګرو ته هیله لرم چې ټول به د صحت په جامه یې زه یم ستاسو ورور ستاسو دوست فخر علم ملګرو دا کلیپ تاسو وکتو دراصل دا سونګ نه دی دا نعت دی نعتیه کلام دی هغه د ماشومې ویلې پلار نه تپوس کی چې یاره ما ته د جنت حقیقت وښایه جنت څه شی دی چا ظالمانو را واغشتو په ای باندې یې میوزک واچو او یوټیوب لور کا ډیر زیات وایرل شو نن سبا په زمونږ په پروګرامونو کې او په یو ځای بل ځای کې دا غږیږي په گاډو کې مخږیږي نو مهرباني وکړئ د دې مخنیوی وکړئ او مخنیوی باندې داسې کیږي چې چا سره په موبایل کې وي چا سره په گاډی کې وي چا سره په سیسټم کې وي د هغې نه ډیلیټ کړئ سرچ کوئ یما د سرچ سره چې تاسو دا سونه سرچ کوئ دا دې ویلیو به نور هم سیوا کیږي نو مهرباني وکړئ دا به سرچ کوئ هېڅکله هم نه بلکې که مخې له درځي نو رپورټنګ پرې کوئ دا را دې ختمېدو طریقه ده رډې امن نه الله پامان الله مسلمان